أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال أفرمائل إبراهيم عليه السلام فما خطبكم پس مقصد دستاسو أيها المرسلون إير علي غلي شوي فرشتو قالوا دي أويل إنا أرسلنا بشك منغار علي غلي شويو إلى قوم مجرمين د قوم مجرمانو طرفتا لنرسل عليهم د پارد دي چه منغار علي گو پا دي بانده حجارتا من طينن كاني من طينن د خطنا يعني تيكري چه منغ پا دي بانده را علي گو كاني د تيكرونا مصومتن نخدار کرشيوي عند ربك پا نز در ربستا للمسرفين د حدنا تيري دونكو د پارا فأخرجنا پس راويست المنغا من هغا سوك كان فيها چهو حل تكي من المؤمنين د مؤمنانونا فما وجدنا پس انمند المنغا فيها پا دغزي كي غير بيتن سوا د يوكورنا من المسلمين د مسلمانانونا وتركنا فيها او پريخو د منغا حلتا آيتن يو نخا للذين د هغي کسانو د پارا يخافون العذاب الأليم چه يريگي د عذاب دردناكنا وفي موسى او پا قصة د موسى عليه الصلاة والسلام كي اذ ارسلناه يعني د موسى عليه السلام پا قصة كي هم نخا پرتا دا اذ ارسلناه هر کل چه اولي گلو منغا دي الى فرعون د فرعون طرفتا بسلطان مبين پا دليل واضح سرا فتولى پس د مخوار ولو برکنه د خپل لخر سرا وقال او وی ویل ساحر د جادوگر دی او مجنون یا مجنون دی فاخذناه پس اونی ولو مونگ دلرا و جنوده او د لخر فنبذناهم فی الیم بیا مونگ اغرز ولدوی پا دریاب کی و هو ملیم او هغا ملامت کلیشویو هغه ملامت او یاد ملامت یاد ملامت کولو قابلو وفي عاد او په قوم د عاد کې په واقعات د قوم د عاد کې هم نخدا اذ ارسلنا هر کله چې اولیګل مونږه علیهم په دی باندې الريح العقيم سلی به برکتا سلی به خیره ما تذرو چې نبي پر خودلو من شيئ حسز اتت عليه چې رابغل په هغه الا جعلته مگر کلوبای هغا کررمیم ریزا ریزا وفی ثمودا او پا قوم دا سمود که هم نخد عبرت تا اذ قیل لهم هر کل چی اویلی شدوی تا تمتعو حتی حینن فیدا واخلی تر وخ مقرر پوری فعتو عن امر ربهم ندوی سرکشیو کلا دخپل رب دا حکم نا فاخذت هم الصاعقتو پس اونی ول دوی لرا تندر وهم ينظرون او دوی کتل فمستطاعو پس دی که طاقت پاتې نشو من قیام د ادریدلو و ما کانو منتصرین او نو دی بدل اغستون کی و قوم نوح او هلاک کړي او قوم د نوح علی السلام من قبل مخک د دینا انهم کانو قوما فاسقین بشکا و دی قوم نافرمانه و السماء بنیناها او اسمان جوړ کړي د مونږه به ایدن پخپل قوت سرا پخپل دست قدرت وَإِنَّا لَمُوسِعُونَ او بِشَكَ مُنْغَا فَرَاخِي وَرِكَوُنْ كِيُو وَالْأَرْضَ فَرَشْنَاهَا او زمکا پس اغلا ولمونگا دا فنعم الماهدون پس مونگا سخ غلوون كيو ومن كل شيئن او دا هر يو سيزنا پیدا کردی دي مونگا زوجين جوڑي لعلكم تذكرون دا پارا دا دي چه تاسو نصيحت قبول كي ففروا الى الله نو مند اوهي اتختي دا الله طرفتا لال شاید الله تبارک و تعالی طرف تا انی بشکا ز لکم ستاسو د پارا من هو د الله د طرف نا نذیر مبین يرون کی یم خکارا ولا تجعلوا مع الله او تاسو مقرر و د الله سرا الها اخر معبود بل انی لکم بشکا ز ستاسو د پارا من هو د طرف نا نذیر مبین يرون کی یم خکارا کذالک هم د غرنگ ما ات الذين ندر اغلی هغه خلقتا من قبلهم چلوان دی لدینو من رسول سوق پیغمبر الا قالوا مگر دوی بویل ساحر او مجنون چې دا جادوگر دی یا لیونی دی اتواصو به آیا وصیت کړی دی دوی په دې سره
بل هم قوم طاغون بلکی دوی قوم دی سرکشا فتول عنهم پس تمخوالا و دوینا فما انت بملومن پس نیتا ملامت کلی شوی و ذکر او تو نصیحت کوا فإن الذکرا پس بشک نصیحت تنفع المؤمنین خامخا فیدور کی مؤمنانو تا و ما خلقت الجنا او ندی پیدا کرده ما پیریان والانسا او انسانان الا لیعبدون مگر د دې د پاره چې زما عبادت وکي ما اريد منهم ز نغوالم د دوینا من رزق حس روزي حس رزق و ما اريد ان يطعمون او نز دا غوالم چې دوی طعام راکړي ماته ان الله بشک الله تبارک و تعالی هو الرزاق دی رزق ورکون کې دی ذو القوه خاوند قوت المتين او ډیر غالب دی فإن للذين پس بشکا د هغې کسانو د پاره ظلمو چې ظالمان دي شته د هغې د پاره ذنوبا مثل ذنوب اصحابهم حسدا په مثل د حسې د مرګرو د دوی فلا يستعجلون نو دوی دي توندي اونکړي دوی دي په جلدی سره اونغواړي فويل پس هلاکت للذين د هغې کسانو د پاره کفرو چې کافران دي می یومهم الذی د دې د هغه ورځینا یوعدون چې دوی سره وعده کولی شي. سوره تور مکی سورت ته او په دې کې یو کم 50 آیتونه او دوه رکوګان دي. بسم الله الرحمن الرحیم. والتور او قسم دې په کوه تور باندې و کتاب مستور او په یو کتاب لیکل شوی باندې فی رق منشور په کاغذ پرانستلی شوی کې والبیت المعمور او قسم دی په کور آباد باندې والسقف المرفوع او قسم دی په چت اوچت کړی شوی باندې والبحر المسجور او قسم دی په دریاب المسجور ډکړی شوی باندې ان عذاب ربک لواقع بشک عذاب د ربستا خامخا واقع کیدونکې دی ما له نشته دی د پارا من دافع سوک د فکونکې یوم تمور السماء په کوم ورځ به چې حرکت وکړي اسمان مورن په حرکت کولو سره وتسير الجبال او روان بشي غرونه سيرن په روانېدلو سره فويل پس هلاکت يومئذ په دغه ورځ باندې للمكذبين د دروغ نسبت کوونکو د پاره الذين هغه کسان هم في خوض چې دی په فضول خبرو کې لګیا دي يلعبون او لوبه کوي يوم يدعون په هغه ورځ چې دوی به ور دککړي شي الى نار جهنم اور د جهنم ته دعن په دک کولو سره او دا به ورته وویل شي هذه النار التي دا هغه اور دی کنتم بها چې وای تاسو په هغه سره تکذبون چې دروغ مو ګڼلو نسبت د دروغ مو ورته کولو افسحر هذا پس آیا دا جادو دی ام انتم لا تبصرون یا تاسو لیدل نه کوئ اس لوها داخل شي دیتا فاصبروا پس تاسو صبر کوئ او لا تصبروا یا صبر م کوئ سواء علیکم برابر د پتاسو باندې انما تجزونا خبر داد بلنه دا تجزونا بدل در کول شي تاسو ته ما کنتم تعملون د هغه سو چې تاسو بکول ان المتقین فی جنات بشک پرهیزګاران به په جنتونو کې وی په باغونو کې و نعیم او په نعمتونو کې فاکهینا خوشاله بوی بما په هغه سو آتاهم ربهم چې ورکل دوی ته رب د دوی و وقاهم او بشکل دوی ربهم رب د دوی عذاب الجحیم د عذاب د دوزخ نه کلوا واشربوا خری او سکی هنیئا په مزه سره بما کنتم تعملون په بدلا د هغه سکه چې تاسو به کوم عملونه کول متکئینا تکیا لگونکی علا سرورن په تختونو باندې مصفوفتن په برابر غړیدلې په صفونو کې اچولې شوی وزوجناهم او مونږه با وادکړو دویتا په نکاح کې به ورکو دیتا بحور عین حور د غټو سترګو والا والذین آمنو او هغه کسان چې ایمان قبول کړی دی وتبعتهم او دوی پیروي وکړه وتبعتهم او دوی پیروي وکړه د دوی پیروی وکړه ذریتهم د دوی اولاد به ایمانن په حالت د ایمان کې
الحقنا بهم نمونگا بملوکلو بهم ددوی سرا ذریتهم اولاد ددوی پا جنت کے وما علتناهم او کم بنکلو مونگا من عملهم د عمل ددوینا من شیئن حسیز کل امرئن هر یو کس بما کسبا پو حغا چه دکم کسب کرده دی رهینن گیر دی و امددناهم او مونگ برسو دویتا بفاکهت میوا و لحم او غخا مما یشتهون ده حغسنا چی دوی غواری یتنازعون فیها اخلی بد یوبلنا پا حل تکی کأسا پیالد شرابو لا لغون فیها نبوی فضول خبر حلتا ولا تأسیم او ند گناکار و یطوف علیهم او چاپیر بگرزی دویتا غلمان لهم حلکان خدمت گزار دوی دا پارا کأنهم گویا کی دوی لؤلؤم مکنون ملغلری دی پا پردک ساتل شوی و اقبل بعدهم او مخامخ بشی بعض دوینا علا بعد بعض نورو تا یتساءلون چی دوی بد یوبل نتا پوسونا کوی قالو دوی بوائی انا کننا قبلو بشک او مونگا مخ کی فی اهلنا دخپلو کوروالو پا بارک مشفقین یریدون کی فمن الله علینا پس احسان اکلو اللہ تبارک و تعالی پا مونگا باندے و وقانا او بچی اکلو لمونگا عذاب السموم دا عذاب دا گرم حوانا انا کننا بشک او مونگا من قبل وراند لدينا ندعوه عبادت وموكولو ددو انه هو البر الرحيم بشكهم دي احسان كونكي او رحم كونكي دي فذكر پست نصيحت كوا فما انتا پس نيتو بنعمت ربك پو نعمت دو رب خبل بكاهن نكاهن ولا مجنون او نليوني ام يقولونا آيا دويوائي شاعرون چه دي شاعر دي نتربس به انتظار کو مونگا پد ریب المنون د حوادث د زمانو قل افرما اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم تربسو تاسو انتظار کوئے فانی معکم فزهم د تاسو سرا من المتربسین د انتظار کون کو نیم ام تأمرهم آیا حکم کوی ام تأمرهم آیا حکم کوی دویتا احلامهم عقلن د دوی بهذا پدی خبرا ام هم قوم طاغون یا دی دا قوم سرکشا ام یقولونا یا دوی وای تقوله چه دو دخپل زان ندا قول کرده دو دخپل زان ندا قرآن جول کرده بل لا یؤمنون بلکی دوی ایمان نلری فلیأتو پس دوی دی روڑی بحدیث مثلهی سکلام پا مثل داده ان کانو صادقین که چریوی دی رشتونی ام خلقو من غیر شیئن آیا پیدا کری شوی دی دوی من غیر شیئن بغیر دس پیدا کون کینا ام هم الخالقون یا دوی پخپلا پیدا کون کی دی ام خلق السماوات والارض آیا پیدا کری دی دوی اسمانونا اوزمکا بل لا یقینون بلکی دوی یقین نکوی ام عندهم آیا شتدی دوی سرا خزائن ربکا خزانے دربستا ام هم المسیطرون یا دوی داروغگان دی یا دوی حاکمان دی ام لهم آیاشت دی دوی سرا سلمون درمپایا یستمیعون فیه چی ووری دی پا حقی سرا یعنی اوری دل اگی دی پا حقی باندی پا خطلو سرا فلیعت مستمعهم نورا دیوری اوری دل شوی دوی اوری دون کی دوی فلیعت مستمعهم نورا دیوری اوری دون کی دوی چه کم کس پا دغی درم پای اوخی جی و سخبری اوری نو آغا دی رات للو کی رو دیدی بی سلطان مبین دلیل خکارا ام له البناتو آیا دد پار لونه دی ولکم البنون او استاسو د پار زامن ام تسألوهم اجرن آیا تسوال کوی ددینا تغوالی ددوینا س اجر فهم من مغرمن ندوی ده غی ده تاوان ده وجنا مثقلون درانشوی دی ام عندهم الغیبو یا دوی سر ده غیب علم دی فهم یکتبون پس دی لکل کوی ام یریدون کیدن یا دوی غالی س تدبیر فالذین کفرو پس حق خلق چه کافران دی هم المکیدون هم دی پا تدبیر کی گریدون کی دی ام لهم الہن آیاشتدی دی دا پارا سوک معبود غیر اللہ سوا دا اللہنا سبحان اللہ پاکی دا اللہ لرا عما یشرکون دا حغسنا چی دوی شریکوی و این یرو او کچری دوی اوینی
کسفم من السماعی یو ٹوکڑا دا اسماننا ساقتن را پریوتون کی یقولو ندوی با اوائی صحاب مرکوم چی دا خو وریز دا قط پا قط بانده فذرهم پس پریگ دا دوی حتی یلاقو تردوی چی دی ملاقات اکڑی یومهم اللذی دا دوی دا ورزی حقی ورزی سرا فیه یسعقون چی پا حقی که با دوی بے ہو شکلی شی یوم پا داس ورز لا یغنی عنهم چی لر با نکڑی دا دوینا کیدوهم مکر دا دوی شیئن سسیز ولا هم ينصرون او نبد دوی مدد اکڑی شی و ان للذین او بشک د حقی کسانو د پارا ظلمو چی ظلم یکڑے دے عذابا عذاب دی دون ذالک د دین علاوہ ولکن اکثرهم لیکن اکثر د دوینا لا یعلمون نپوہیگی واصبر لحکم ربک او صبر کوا فحکم د رب خپل فانک پس بشک تو باعیننا زمون دسترگو دولاندیی و سبح بحمد ربکا او تسبیح کواپ حمد رب خپل باندی حین تقومو پکم وخکی چی تپاسی و من اللیلی او پشپکی هم فسبح ہو پاکی بیان وددو و ادبار النجوم او رستو دو غائبیدو دو دوبیدو دستورونا سور نجم مکی سورت تی او پدی کی دوش پیتو آیتونا او دری رکوگانی دی بسم الله الرحمن الرحيم والنجم اذا هوا قسم دی پستوری باندي هر کلا چخته پریوزی یا کلا چډوبیږي ما ضل صاحبكم ند بیلار استاسو مرګری و ما غوا او نه لار غلطه کړی دا و ما ينطق عن الهوا او دی خبر نه کوي د خپل خواهش نفسانی نه ان هوا ند دا نور سو الا وحی مگر وحی یوحا چې دی ته وحی کولی شي علمه خودل دیدتا شدید القوا د ډیرو قوتونو خاون ذو مرتن چې ډیر طاقتور دی فاستوا بیا هغه قائم شو هغه برابر شو یا هغه توجه او فرمایله او هو بالافق الاعلى او هغه په کناره اوچته د اسمان وو ثم دنا بیا نږدې شو فتدلا نو خطرغی فکانا قاب قوسین بیا شو په اندازا د دوو کمانونو او ادنا یا د دینه هم کم فاوحا نو د وحی اکړه اله عبده خپل بنده طرفتا ما اوحا هغه چې د وحی اکړه ما کذب الفؤاد ندی دروغ ویل زلو ما را سی چې اولیدل افتو مارونه نو آیا جګړه کوي تاسو د سرا علا ما یرا په هغه څه چې دی ویني ولقد رآه او بشک د اولیدلو دغه نزلتن اخرى په یو ځل بل سرا عند سدرة المنتهى په خوا د بیرې د اخیری حد د سدرة المنتهى یعنی په خوا د بیرې د اخیری حد عندها چې د دې سره دی جنة المأوى جنة المأوى اذ یغشا السدرتا کله چې خوریدو په بیره باندې ما یغشا هغه چې خوریدو ما زاغ البصر نکا گیش وسترگی و ما طغا او ند حدنا تیری شوی لقد را بشک د اولی دلی من آیات ربه د خپل رب نخی الکبرا غٹی غٹی افرائیتم اللاتا والعزا آیا کتلی دی تاسو لات او عزاتا و منات الثالثت الاخرى او منات الثالثت الاخرى چی درم دی بل الکم الذکر آیا ستاسو د پار حلکان دی و له الانسا او د الله د پار جنکی دی لون دی تلک اذن قسمتون دا خو په دغه وخت کې تقسیم دی دویزا ظالمانا ان هی الا اسماء ندی دا مگر نمونا سمیتموها چې اخودل دی تاسو انتم تاسو و آباؤکم او پلارانو ستاسو ما انزل الله بها چې ندی نازل کړی الله تعالی په دې سره من سلطان سدلیل ان یتبعونا دوی پیروی نه کوي الا الظن مگر د ګمان وما تهوى الانفس او ده غسو چی غواړی نفس ولقد جاءهم او خامخ په تحقیق سره راغلی دی دویتا من ربهم د خپل رب د جانب نه الهدى هدایت ام للانسان آیا د انسان د پاره دی ما تمنا غسو چی دی ارزو کوي فلله الاخرته نو پس د الله د پاره اخرت هم دی والاولا او دنیا هم
وَكَمْ مِنْ مَلَكٍ أَوْ سُمْرَ فَرِشْتِدِي فِي السَّمَاوَاتِ پو اسمانونو کے لا تغنی شفاعتهم چی لربن کی شفاعت ددوی شیئن حسهم إلا من بعد مگر پس د حغیسنا ان یعزن الله چی حکم ورکلی اللہ تبارک و تعالی لمن د پار د حغا چا یشاؤ چی دی اغواری و یرضا او خخیشی ان الذین بشک حغا کسان لا یؤمنون بالآخرتی چی دوی ایمان نلری پا آخرت باندی لیسمون الملائکتا دوی نمونک دی پا فرشتو باندی تسمیت الانسا نمونا د زنانو وما لهم او نشت دی دویتا بیهی پا دی سرا من علم سا علم این یتبعونا دوی پیروی نکوی الا ظن مگر دا وهم و این ظن او بیشک وهم لا یغنی نشی لرکول من الحق دا حق پا مقابل کی شیئا حسیز یا و این ظن او بیشک وهم لا یغنی پا کار نرازی من الحق پا مقابل دا حق شیئا دا حس هم فاعرد پس مخوالوا عم من تولا ده هغچانا چه مخوالوی عن ذکرنا زمون ده ذکرنا ولم یورد او نغواری الا الحیات الدنیا سوا ده جن ده دنیانا ذالک مبلغهم دار سعید ده دوی من العلم ده علمنا ان ربک بیشک ربستا هو اعلمو هغ خپویگی بمن ضل عن سبیله پا هغچا چه بیلارشو ده دلارنا و هو اعلمو او هغا خپوه ده بمن احتدا پا هغا چا چه لاری اموندلا ولله او ده الله ده پاره دی ما فی السماواتی هغا سو چه پا اسمانونو کی دی و ما فی الارض او هغا سو چه پا زمک کی دی لیجزی الذینا ده پاره ده دی چه بدلور کی هغا کسانو تا اسا او چه بدی کرده بما عملو ده دوی ده عملونو پا بدلکی ویجزی الذین او جزاور کی حقی کسانو تا احسنو چی نیکی کرده بالحسن پا بدلا دید خو عمل کی پا بدلا دید خو حسلت کی الذین حق کسان یجتنبونا چی زان ساتی کبائر الاثم د لویو گناهنونا والفواحش او د بحیائینا الا اللمما سوا د وڑو گناهنونا ان ربک بشک ربستا واسع المغفرت فراخ مغفرت والا دی هو اعلم بکم هغا خپوها دی پتاسو اذ انشاکم هر کلا چی دی پیدا کلی تاسو من الارض دزمکنا و اذ انتم او هر کلا چی وی تاسو اجنتون معشومان فی بطون امهاتکم پو گیردو دو میندو خپلو کی فلا تزکو انفسکم پستا سپاک مگنے زانو نخپل هو اعلمو حغا دیر پو حدے بمنت تقا پو حغا چا باندے چی پرہیزگاری اکڑا افرائیت اللذی آیاتا کتلی دی اللذی حغا کستا تولا چی مخی وارولو و اعطا قلیلن او وریکلو لگ مال و اکدا او بندکو لا سراخ کلو عنده علم الغیب آیا دسر علم غیب دی فهو یرا چی دی گوری ام لم ینبأ آیا دت خبر ندی رسیدلی بما فی صحف موسی د حقی خبرو چی پا صحیفو د موسی علیہ السلام کی دی و ابراهیم الذی او د ابراهیم علیہ السلام الذی حقا وفا چی پوری کڑا لخ پل وعدا اللہ تزیرو چی نب اوچتوی وازیرتون سوک وزن اوچتون کے پیٹ اوچتون کے وزر اخرا پیٹ دبلکس و اللیس للانسان او دا چی نشت دا انسان دا پارا الا ما سعا مگر حقا سو چی دے کوشش اکڑو و ان سعیه او دا چی کوشش دا دبا سو فیورا دیر زرب اکتلیشی ثم یجزاہو بیا بجزاور کلیشی دتا الجزا الاوفا جزا پورا و ان الى ربکا او دا چی استاد رب طرفتا المنتحا دا طولو رسیدل دی و انه هو ادحکا او دا چی همدی خندوی و ابکا او جڑوی و انه هو اماتا او بیشکا همدی اماتا ملکول کوی و احیا او جندی کول کوی و انه او همدی خلق الزوجین الذکر والانسا پیدا کل الجوڑا دنر او دمادی
من نطفتين د یوی نطفینا اذا تمنا هر کله چې واچولی شي یعنی واچولی شي په رحم کې وان علیه النشأه او دا چې هم د په ذمہ باندې دي ان نشأه الاخرى په بل زل پیدا کول وانه هو او بشک هم دې اغنا غنی کول کوي واقنا او دولت ور کوي وانه هو رب الشعراء او هم دې دې رب د شعراء رب د شعراء استوري وانه اهلك او هم د هلاك ل عادن الاولى عاديان قوم د عاديان ودمبني وثمود او سموديان فما ابقى پس باقيه پر نه خودل وقوم نوح او هلاك کلو قوم د نوح عليه الصلاه والسلام من قبل واند د دينا انهم كانوا بشك ودوي هم ازلما دوی زیاد ظالمان و اطغا او زیاد سرکشا والمؤتفقتا او الٹکیدن کی کلی احوا راوی غرزول فغشاها پس پٹی اکلل ما غشاها غسو چی پٹی اکلل فبئی آلائی ربکا پس پکم کم نعمت دخپل ربا تتمارا تشکوی هذا نذیرون دا یو یرون کے دے منن نظر الاولا درنبنو یرون کونا عزفت العزفتو نزدی راغی نزدی راتلون کی لیس لها چی نشت دی دی من دون اللہ دس اللہ نسیوا کاشفتون سوک لرکون کی افمن هاد الحدیث پس آیا دی خبر ندوی افمن هاد الحدیث آیا دی خبر نا تعجبونا تاسو تعجب کوئی وتضحكون او تاسو خاندئ ولا تبكون او تاسو نجاړئ وانتم سامدون او تاسو غافلئ فاسجدوا لله پس سجده کوي الله تبارک وتعالى تا وعبدوا او عبادت کوي سوره قمر مکی سورت ته او پدې کې 55 آیتونه او درې رکوګانې دي بسم الله الرحمن الرحيم اقتربت الساعة نزدير آغي قيامت وانشق القمر او اچود لسپوغمه وإن يرو آيتاً او کچر اوين دوی نخا يعردون دوی مخو علوي ويقول اووائي سحر مستمر چه دا جادو ده هميشن را روان وكذبوا او دوی نسبت دا دروغ کلو واتبعوا اهواءهم او تابداري کلو دا خواهشات اخپلو وكل امر او د هر کار د پاره مستقر یو وخت مقرر دی ولقد جاءهم او خامخ په تحقیق سره راغلی دوی ته من الانباء خبرونه ما فيه په هغه خبرونو کې ما هغه خبرونه فيه چې په هغه کې مزدجر عبرت ته حکمت بالغه حکمت پورا فما تغن النظر پس نور کوي فائدہ يرون کی فتولى عنهم پس مخوال ود دوینا يوم يدعو الداعي پکم ورس چی راوبلی ربلون کی الى شيء نکر د یوسیز ناخوا طرف تا خشعن ابصارهم کتکڑی بیوی سترگ خپلی یخرجون من الاجداث دوی براوزی د قبرونو نا كأنهم جرادون گویا که دا ملخان دی منتشرون خوارشوی محتعین مند بوهی دوی مند وهون کی بی الداعی طرف دو بلون کی تا یقول الكافرون وای با کافران هذا یوم عسر داورز دیر سخت دا کذبت قبلهم نسبت دا دروغ کلو قوم نوح قوم دنوح علیہ السلام كذبت قبلهم نسبت د دروغ کلو مخکې د دوینا قوم نوح قوم د نوح علیه السلام فكذبوا عبدنا پس دی نسبت د دروغ او کو زمونږ بندتا وقالو او دوی ویل مجنون د دیوانه دی وزدجرا او سخت خبر ورته اوکړی شو فدعا ربه پس د اوبل لخپل رب انی مغلوب چیز مغلوب یما فانتصر پس ته بدل واخلا ففتحنا ابواب السماء پس پرانستلی مونگا دروازی دا اسمان بما ان پا ابو سرا من همیرن چی دیر راتوی دون که وی وفجرن الارضا او روانکلی مونگ دزمکنا عجونن چینه فلتقل ما او بیا جمش وی ابو علا امرن پا یو خبر قد قدر چی مقدر شوی وی وحملناه او سورکو منگا دی علا ذات الواحن پا کشتے کی
ذات الواحن چې د تختو والا وا و دسور او میخونو والا وا تجري باعيننا روان وا با روان بوا باعيننا زمونږ د سترګو په وړاندې جزاء ان د پاره د جزاء ورکولو لمن کان کفر هغه چاته د کم نه چې انکار شوی وو ولقد ترکناها او خامخا په تحقیق سره پریښودل مونږ دا آیتن یو نخه فهل من مدکر نو آیا شته څوک نصیحت اغستون کې فکیف کان عذابی پس سرنګ یو زما عذاب و نظر او زما یرول ولقد او خامخا په تحقیق سره یسرنا القرآن مونږ آسان کړی دی قرآن مجید للذکر د پاره د نصیحت فهل من مدکر نو آیا شته څوک نصیحت قبلونکې کذبت عاد نسبت د دروغ کړو قوم د عاد فکیف کان عذابی پس سرنګ یو عذاب زما و نظر او یرول زما انا ارسلنا علیهم بشک مونږ لیګلی و په دوی باندې ریحا صرصرا سیلی سختا فی یوم احسن په ورځ کې د سپیرې مستمرن همیشه تنزع الناس روخ کلی خلق كأنهم گویا کی دوی اعجاز و نخلن تنیدی د قجورو منقعرن د بیخنا راوتلی فکیف کان عذابی و نظوری سرنگی و زما عذاب او زما یرول ولقد یسرنا القرآن او خامخا پتحقیق سرا اسان کلی دی مونگ قرآن کریم لذکر د پار د نصیحت فهل من مدکرن نو آیاشت سوک نصیحت قبل اون کے کذبت ثمودو نسبت د دروغو کړو سمودیانو بن نظر يرونکو تا پیغمبرانو تا فقالو نپس دوی ویلو ابشرا منا آیا یو انسان زمونګنا یو سړی زمونګنا واحدا یو دی نتبعه مونږ پیرویو کو ددو انا اذن نو بشک مونږ په دغه وخت کې لفی ضلال خامخا په گمراهی کې به یو وسعر او په لیونتوب کې اولقی الذکرو آیا نازل شوی د پد باندې وحی آیا ورکړی شوی د ذکر علیه پد باندې من بیننا زمون پمینس کی بل هو کذاب اشر بلک دی ډیر دروغجن او ځان پسند دی یا بل هو کذاب دی ډیر دروغجن دی اشر او د ځان نه خبرې کوون کې دی لافی وهون کې دی سیعلمون غدن زرد چی دی تب پوهشی دی تب علم اوشی دی بډیر زر پوهشی غدن سباتا منل کذاب الاشر چ سوګ دی دروغجن او خود پسندا یا لافی وهن کی انا مرسلن ناقتی بشک مونګه رالی ګن کیو د اوخه لرا فتنت لهم چ د دوی ازمیخ بوی فرتقبهم پست انتظار کا و د دوی واستبر او صبر کا وا ونبئهم او خبر ورکړه دوی ته ان الماء اچ بشک اوبو قسمتم بینهم تقسیم شوی دی د دوی په مینس کې کل شربن هر یو د پاره د اوبو نمبر دی محتضرن حاضرې دل دی هر یو د اوبو په وار باندې محتضرن حاضرې دل دی با محاوره معنا به دا شي چې کل شرب محتضرن هر یو با د خپل اوبو په نمبر باندې حاضر وی فنا دو پس آواز وکړو دی صاحبهم خپل مرګری تا فتعاطا نو دلاس واچولو فعقر پس زخمی کړلا فکیف کان عذابی پس سننګ یو زما عذاب و انا ارسلنا علیهم بشک مونگا اولی گل په دوی باندې صیحتا واحده یوچغا فکانو نو پس شل دی که هشیم المحتضر پشانت د ریګ المحتضر د شپول جوړون کی د شپول د ریګ پشانت ریګ چې دینه د دینه جوړ شو ولقد یسرنا القرانا او بشک مونږه آسان کړه دی د قران کریم لذکر د پاره د نصیحت فهل من مدکر نو آیاشت دی سوک نصیحت قبل اون کے کذبت قوم لوت دروغ نسبت کرو قوم دلوت علیہ السلام بن نظر یرون کو تا یعنی پیغمبرانو تا انا ارسلنا علیہم بشک مونگا اولی گلپ دوی باندے حاسبا دکانو سیلے
د کانو باران الا آل لوتن سوا د لوت علیہ السلام د کوروا لونا نجیناهم مونگ نجات ورک دویتا بسحرن پا وقت د سحر کی نعمتم من عندنا پا مهربانی سرا د خپل جانبنا کذالک هم دغشان نجزی من شکرا مونگ بدلور کو هغا چاتا چی شکر کوی ولقد انذرهم او بشک د اویر ولدوی بدشتنا زمونگ د نیولونا فتمارو ندوی شک اکلو بن نظری پا یرولو کی ولقد راودوه او دوی لدن اغختل عن ضیفه د د ملمانو په غلط نظر باندې په بد نیت باندې اغختل ولقد راودوه او په تحقیق سره دوی په بد نیت باندې اغختل عن ضیفه د د ملمانو فطمسنا اعینهم نمونګلندې کړلې سترګې د دوی فذوقوا عذابی پس اوسکه زما عذاب ونظر او زما يرول ولقد صبحهم او بشکا صبحهم د سحر په دوی باندې را پریوتل د سحر په دوی باندې را پریوتلو بکرتن وختی عذاب مستقر عذاب دائمی فذوقوا پس اوسکی عذابی زما عذاب ونذر او زما يرول ولقد يسرنا القران او خامخ په تحقیق سره آسان کړی دی مونږه قران کریم للذكر د پاره د نصیحت فهل من مدکر نو آیشت سوک نصیحت قبلون کې ولقد جاء او خامخ په تحقیق سره راغلیو آل فرعون آل د فرعون تا قوم د فرعون تا النذر يرون کې یعنی پیغمبران کذبو دوی نسبت د دروغو کړو بی آیاتنا کلها زمونگا ټولو نخوتا فا اخذناهم پس اونی والمونگا دوی اخذ عزیز مقتدر پشان دنی ولو د غالب او د قدرت والا اکفاروکم آیا کافران ستاسو خیرم من اولائکم غردی د دی خلکونا ام لکم براعتون یا ستاسو د پارا خلاصی لکلی شوی دی فی الزبور پا کتابونو کې ام یقولونا یا دوی وای نحن جميع منتصر مونگا یو ټولی یو انتقام اغستن کی سیهزم الجمع ډیر ضربه ماتی ورکړی شي د جماعت تا و یولونا او اوبگرزوی دوی ادبورا شاگانی بل ساعت موعدهم بلکی قیامت دوی د وعده وخت و ساعت ادها او قیامت دیر سخت و امر او دیر تریخت ان المجرمین بشک مجرمان فی ضلال پا گمراهی کی و سعر او پا بیعقلی کی دی یوم یسحبونا پا کم ورز بچی دوی راخ کلیشی فی الناری پا اور کی علا وجوههم پا مخونو دوی او دابو ورت اویلیشی ذوقو مس سقرن او سکی تاسو لاس رسول دا دوزختا انا کل شیئن بشک هر یو سیز خلقنا ہو پیدا کردی دی مونگ بقدرن پا یو اندازا وما امرنا او ندی حکم زمونگا الا واحدتن مگر یو کلمحم بالبصری پشان د رب دسترگی ولقد اهلکنا او بشک هلاک کردی دی ولقد او خامخا پا تحقیق سرا اهلکنا هلاک کردی دی مونگا اشیاعکم دلستاسو یعنی دلی پشانتی دستاسو فهل من مدکر پس آیاشت دی سوک نصیحت قبلون کے وکل شیئن او هر یو سیز فعلوهو چی دوی کڑیوی فی الزبور پا عملنامہ کی موجود دی وکل صغیرن او هر یو ولوکی و کبیرن او لوی کار مستطرن لیکل شوی دی ان المتقین بشک پرهیزگاران با فی جناتن پا باغونو کی وی و نهرن او پا نهرونو کی وی فی مقعد صدقن پا زی ریختینی که عند ملیک مقتدرن پا نزد بادشاہ دا سی بادشاہ چی دا قدرتونو خاونده سور رحمان مدنی سورت تی او پا دی که دوکم اتیا اتو یا ایتونا 78 ایتونا او دری رکوگانی دی بسم اللہ الرحمن الرحیم الرحمن اللہ تبارک و تعالی رحمان دی دیر مہربان دی بخون کے دی رحم کون کے دی عام مہربان دی خاص مہربان دی علم القرآن اخو دلو دو قرآن
خلق الانسان د پیدا کړلو انسان علمه البيان او خود لدت وینا الشمس والقمر نور او سپوږمۍ بحسبان په یو حساب کې دي روان دي په یو حساب کې یا پابندی د یو حساب والنجم والشجر او بوټي او اونی یسجدان سجدی کوي والسماء رفعها او اسمان د اوچت کړو د اوچت کړو دی لاره او وضع المیزان او د کی خود لتل الله تطغو دا چې تاسو زیاتې مکوي فل میزان په تل کې واقیم الوزن او قائم کړئ وزن بالقسط په انصاف سره ولا تخسر المیزان او کمی مکوي په تل کې والارض وضعها او زمکه د اغول ولا للانام د پاره د مخلوق فيها فاكهه پدې کې میوي دي والنخل او اونې د کجورو دي ذات الاكمام د غلافونو والا والحب او غلدا ذو العصف د بوسو والا والريحان او د خوشبودار ګلونه والريحان او خوشبويه ګلونه فباي الاء ربكما پس پکمکم پس کم کم نعمتونا ربکما د خپل رب تاسو دواړه تکذبان دروغ غنئ ربکما کی کما لفظ دی د دینه مراد دوه کسان دی د عربی ګرامر لحاظ سره دا د دوه کسانو د تسنیه ضمیر دی د مخاطب د دینه مراد پریان او انسانان دی فبای اعلی پس پکم کم نعمتونا پس کم کم نعمتونا ربکما د رب ستاسو د دواړو یعنی د جناتو او د انسانانو تکذبان تاسو به دروغ غنئ فبای اعلی ربکما پس کم کم نعمتونه د خپل رب تکذبان تاسو دروغ غنئ خلق الانسان د پیدا کړلو انسان من صلصالین د اوچی خټینا کل فخار پشان د ټیکری وخلق الجان او د پیدا کړل پریان ممارج من نارین د شغلې د اورنا فبای اعلی پس کم کم نعمتونا ربکما د خپل رب تکذبان تاسو دروغ غنئ رب المشرقین رب دې د دوالو مشرقونو و رب المغربین او رب دې د دوالو مغربونو فبای اعلی نو کم کم نعمتونا ربکما د خپل رب تاسو تکذبان دروغ غنئ مرجل بحرین د جاری کړل دو دریابونه د اوبیول دو دریابونه یلتقیان چې جمع شي دواړه بینهما برزخون د دې دواړو ترمنځ پرده ده داسې پرده لا یبغیان چې دی یو بل باندې نه ور یوځی کیږي یو بل باندې نه ور تیریږي فبای اعلی ربکما پس کم کم نعمتونا د خپل رب تکذبان تاسو دروغ غنئ یخرج منهما راوزی د دې دوالونا اللؤلؤ والمرجان ملغلری او مرجان فبای اعلی ربکما پس کم کم نعمتونا د خپل رب تکذبان تاسو دروغ غنئ وله الجوار المنشآت او هم د دې کیشته المنشآت اوچت ولاړی فی البحر په دریاب کې کل اعلام پشان د غرونو فبای اعلی ربکما پس کم کم نعمتونا د خپل رب تکذبان تاسو دروغ غنئ کل من علیها هر څوک چې پدې باندې دی پدې زمکه باندې دی فانین فانی کیدون کې دی ويبقى او باقی به پاتې کیږي وجه ربک مخ د ربستا یعنی ذات ربستا ذل جلال والاکرام چې د لوی شان او د عظمت خاوند دی فبای اعلی ربکما پس کم کم نعمتونا د خپل رب تاسو تکذبان دروغ غنئ یسألوه سوال کوي ددنا من فی السماوات هغه څوک چې په اسمانونو کې دی والارض او په ځمکه کې کل یوم هر ورځ هو فی شأن دی په یو نوی شان کې دی فبای اعلی ربکما تکذبان نو کم کم نعمتونا د خپل رب تاسو دروغ غنئ سنفرغ لکم مونږ به ډیر زر متوجه شو لکم ستاسو د پاره ایها الثقلان ای پریانو او انسانانو فبای اعلی ربکما تکذبان نو کم کم نعمتونا د خپل رب تاسو دروغ غنئ یا معشر الجن ای ډلې د پریانو والانس او د انسانانو ان استطعتم کچری ستاسو وسرسی
ان تنفوزو دا چې بهر لاړ شي من اقطار السماواتی د غاړونا د اسمانونو والارض او د زمکی فنفوزو نووزی لا تنفوزونا بهر تب لاړ نشي الا بسلطان مگر په زور سره فبأي آلاء ربكما تكذبان نو کم کم نعمتونا د خپل رب تاسو دروغ غنئ يرسلوا علی گلی بشی علیکما پتاسو باندی شواذ من نار شغلی د اور و نحاس او لگی فلا تنتصران نو پس مقابله به نشه کولی تاسو فبأي آلاء ربكما تكذبان نو کم کم نعم پس کم کم نعمتونا د خپل رب تاسو دروغ غنئ فاذا انشقت السماء بیا هر کلا چې اوچوي اسمان چې اوشلیږي اسمان فکانت وردتن کدهان نشیب سر پشان د سره سرمنه فبأي آلاء ربكما تكذبان نو پس کم کم نعمتونا د خپل رب تاسو دروغ غنئ فيومئذ پس پدغه ورځ با لا يسأل سوال نشی کولی عن ذنبه د ګنا په حق لا انس ولا جان ند انسان نا او ند پیرینا فبأي آلاء ربكما تكذبان نو کم کم نعمتونا د خپل رب تاسو دروغ غنئ يعرف المجرمون پی جندل بشی مجرمان بسیماهم پو مخونو د دوی په نخو د دوی یا په مخونو د دوی فیؤخذو نو پس نیول بشی دوی بن نواسی د ویختو د تندینا والاقدام او د قدمونو نا فبأي آلاء ربكما تكذبان پس کم کم نعمتونا د خپل رب تاسو دروغ غنئ هذه جهنم التي دا هغه دوزخ ته يكذب بها چې دروغ بغړلو نسبت د دروغ بکولو بها دیتا المجرمون مجرمانو يطوفون بينها دوی بچار چا پیر گرزی پمینز د دې کې وبين حميم ان او پمینز دو د یشیدلو وبو کې او پمینز د تودو یشیدلو وبو کې فبأي آلاء ربكما تكذبان نو پس کم کم نعمتونا د خپل رب تاسو دروغ غنئ ولمن خاف مقام ربه او ولمن او د هغه چا د پاره خاف چیریږي مقام ربه د ادری دلو د خپل رب وړاندې جنتان دو باغونه دي فبأي آلاء ربكما تكذبان نو کم کم نعمتونا د خپل رب تاسو دروغ غنئ ذوات افنان د ډیرو خاخونو والدي فبأي آلاء ربكما تكذبان نو کم کم نعمتونا د خپل رب تاسو دروغ غنئ فيهما عينان تجريان پدې دواړو کې دو چيني دي تجريان چې بهيږي فبأي آلاء ربكما تكذبان نو کم کم نعمتونا د خپل رب تاسو دروغ غنئ فيهما من كل فاكهه پدې دواړو کې با من كل فاكهه د هر میوې زوجان دو قسموي فبأي آلاء ربكما تكذبان نو کم کم نعمتونا د خپل رب تاسو دروغ غنئ متکئین تکیا لګونکی اعلی فروشن په فرشونو باندې بطائنها چې استر د حغیبا من استبرق د پیړو ریخموي وجنل جنتین او میوی د دواړو باغونو دان نزدې بوي فبأي آلاء ربكما تكذبان نو کم کم نعمتونا د خپل رب تاسو دروغ غنئ فيهن قاصرات الطرف پدې کې به خزي وي داسې خزي قاصرات الطرف چې خکته ساتونکې به وي نظر لرا سترګې خکته ساتونکې به وي لم يتمثهن چې دوی ته بلاس نوي وړي انسن یو انسان قبلهم مخکد دینا ولا جان او نا پیری فبأي آلاء ربكما پس کم کم نعمتونا د خپل رب تاسو تکذبان دروغ غنئ کأنهن الیاقوت والمرجان گویا کې دغه زنانا یاقوت او مرجان دی فبأي آلاء ربكما تكذبان
نو کم کم نعمتونا د خپل رب تاسو دروغ غنئ هل جزاء الاحسان ند جزاء د نیکی الا الاحسان مگر احسان فبأي آلاء ربكما تكذبان نو کم کم نعمتونا د خپل رب تاسو دروغ غنئ ومن دونهما جنتان او د دې دوالو نه علاوه دو نور باغونه دي فبأي آلاء ربكما تكذبان نو کم کم نعمتونا د خپل رب تاسو دروغ غنئ مدهام متان دوال باغون با تکشنوی فبأي آلاء ربكما تكذبان نو کم کم نعمتونا دخپل رب تاسو دروغ گنئ فيهما عينان نضاختان فدی دوالو کے با عينان چنیوی نضاختان را خوٹکی دن کے فبأي آلاء ربكما تكذبان نو کم کم نعمتونا د خپل رب تاسو دروغ غنئ فيهما فاكهه پدې دوالو کې با میوي وي و نخل او کجوره و رمان او انار انار بوي فبأي آلاء ربكما تكذبان نو کم کم نعمتونا د خپل رب تاسو دروغ غنئ فيهن خيرات حسان پدې کې با غرا خزيوي حصان خيستبوي فبأي آلاء ربكما تكذبان نو كم كم نعمتنا دخبل رب تاسو دروغ غني حور مقصورات في الخيام حوري دي محفوظ كليشوي پو خيموكي فبأي آلاء ربكما تكذبان نو کم کم نعمتونا دخپل رب تاسو دروغ گنئ لم یتمثهن انسن دوی تبلاس نوی اوڑی یو بنی آدم قبلهم مخی ددوینا ولا جانن اونا یو پیری فبأی آلاء ربکما تکذبان نو کم کم نعمتونا دخپل رب تاسو دروغ گنئ متکئینا تکیاب لگولیوی دوی علا رفرفن پا بالختونو خدرن شنو باندی و عبقری حسان او پفرشنو خائستا یا پسوفو خائستا فبأی آلاء ربکما تکذبان نو کم کم نعمتونا دخپل رب تاسو دوالا دروغ گنئ تبارک اسم ربکا برکت والا دی نم دربستا ذل جلال والاکرام چی خاون د لوی شان او د عظمت تی سور واقعہ مکی سورت تی او پدے کے شپگ نوی آیتونا او دری رکو گانی دی بسم اللہ الرحمن الرحیم اذا وقعت الواقعتو ہر کلا چی واقعشی واقع کی دن کے ہر کلا چی واقعشی واقع کی دن کی یعنی ہر کلا چی راشی قیامت واقع کی دن کی نمورات قیامت لیس لی وقعتها نشت دی پا واقع کی دو دی کی کاذبتن دروغ خافدتن خکتکون کے دے رافعتن اچتون کے دے سوک بخکت کی او سوک ببر کی اذا رجت الاردو ہر کلا چی اخوزولی شیزمکا رجن پا سخت خوزولو سرا پا سخت زلزلی سرا و بست الجبالو او ریزر زبکلی شغرونا بسن پا ریزر زکولو سرا فکانت نشیبا حبا ام منبثن دولا خورا الوتی دودا خورکلی شوی و کنتم ازواجن ثلاثتن او شیبتاسو قسمون دری فا اصحاب المیمنتی نو خلاص والا ما اصحاب المیمنتی سخدی خلاص والا و اصحاب المشعمتی او گسلاس والا ما اصحاب المشعمتی سبدی گسلاس والا والسابقون السابقون او کمچلوان دی تلون کی دی السابقون هم هغالوان دی تلون کی دی اولائک المقربون دا خلق اللہ تنزدی دی فی جنات النعیم پا باغونو دا نعمت کی بوی ثلتم من الاولین دیر بوی دا پخوانو خلقونا وقلیل من الاخرین او لگ بوی دا رستنو خلقونا علا سرور موضونت پتختنو بناسوی علا سرور پتختنو بوی موضونت دسروزرو بنلی شوی متکئین علیها تکیا وهن کی بی پا غیبان دے متقابلین یوبلتا مخامخ یطوف علیہم گرزی بگیر چا پیر پدوی باندے ولدانم مخلدون
ولدانون خادمان مخلدون همیشه زوانان به اکواب و اباریقا په گلاسونو او جگونو و کأس من معین او پجامونو د صفا شرابو لا یصدعون عنها نبا د سر درد رازی د هغې د وجنا ولا ينزفون او نب دوی باندې مستی رازی نب په عقل باندې تیار رازی وفاکهتن او میوی مما یتخیرون ده حق سنا چی دوی غواړي ولحم طیرن او غوخه د مارغانو مما یشتهون ده حق نا چی دوی بی خوخوی وحور عین او هوری ده غطستر گوالا که امثال اللؤلؤ المکنون پشاند ملغلرو پتو ساتلی شو جزا ام بماکانو یعملون بدل ده حق سدا چی دوی بکول لا يسمعون فيها دوی بنوری پا دی جنت کی لغوا ولا تأثیما فضول خبرا ولا تأثیما او ندگنا خبرا الا قیلا مگر وینا سلاما سلاما سلام سلام و اصحاب اليمين او دخل اسخاوندان ما اصحاب اليمين سخبوی دخل اسخاوندان فی صدر مخدود په بیرو به بی ازغو کې بوی و طلح ممدود او کلی قط پقط و ظل ممدود او په سوری اوګد کې و ماء مسکوب او په اوبو راړول شو کې فأبو بهيدن كي وفاكهة كثيرة أو پميو ديرو كي لا مقطوعة چه نبا ختميگي ولا ممنوعة أو نبا منيكيگي وفرش مرفوعة أو پفرشنو اوچت کرشو كي إنا أنشأناهن بشك مونگا پيدا کرل داهور انشاءن پخاص انداز سرا فخاص پیدا کولو سرا فجعلناهن ابکارا بیا جوڑکلی مونگا دا پیغلی عربا اطرابا محبوب اطرابا او حمزولی لی اصحاب الیمین دا پارا دا خلاص دا خواندانو ثلتم من الاولین دویبا دیروی دا پخوانو خلکونا و ثلتم من الاخرین او دیر بوی درستنو خلکونا و اصحاب الشمالی او د گسلاس خاوندان ما اصحاب الشمالی سمر بدی د گسلاس خاوندان فی سموم و حمیم پا گرم و بادونو که او پا یشیدلو اوبو که بوی و ظل من یحموم او پا سوری د تور لگی که بوی لا باردن چه نب یخوی ولا کریم او نب د عزتوی نب زلو خوشالوی انهم بشک دوی کانو قبل ذالک وول وانده ده دینا مطرفینا خوشالا و کانو یسرونا او دیب زد کولو علی الحنس العظیم پا لوی گنا و کانو یقولونا او دیب ویل اذا متنا و کننا ترابا آیا هر کلا چی منگ ملشو و کننا ترابا او شو منگ خوری و عظاما او ادوکی ائنا لمبعوثون نو آیا مونگ با دوباره را پسولی شو او آباؤنا الاولون آیا زمونگ پخوانی پلاران هم پلاران او نیکون هم قل افرمای اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم ان الاولین والآخرین چه او بشک اولنی هم او دوستنی هم لمجموعونا ضرور با جمع کولی شی الى میقات یوم معلوم پا مقرر وقت دیوی رزی معلوم ثم انکم بیا بشک تاسو ایوها الضالون المکذبون اے گمراهانو او د دروغو نسبت کوونکو لآکلونا خامخا خریب تاسو من شجر من زقوم د اونی د زقومنا فمالئون منها نو دکوی با ده غینا البطونا خیٹی فشاربون علیه بیا بسکی پا حقی باندی بیا بسکی پا حقی باندی من الحمیم یشیدلی اوبو فشاربون نوسکی بدوی شرب الهیم پشانتا د سکلو د اوخ تگی هذا نزلهم دا بددوی مل مستیاوی یوم الدین پورز د جزا
نحن خلقناكم مونگا پیدا کړی تاسو فلولا تصدقون پس ولی تاسو تصدیق نکوي افرایتم آیا وینه تاسو ما تمنون هغه سو چې تاسو یې تویوي یعنی کوم منی چې تاسو تویوي انتم تخلقونه آیا تاسو پیدا کوي هغه ام نحن الخالقون یا مونگا پیدا کونکیو نحن قدرنا مونگ مقرر کرده بینکم الموتا ستاسو پا مینس کے مرگ وما نحن او نیو مونگا بمسبوقین عاجز اکلی شوی علا ان نبدل امثالکم دا دی خبرنا چی بدلکو مونگا امثالکم ستاسو پشانتی مثالون دا ستاسو یعنی ستاسو پشان نور خلق و ننشئکم او مونگا پیدا کرو تاسو فی ما پداسی صورت کے لا تعلمون چی تاسوی نپیجنے ولقد علمتم النشأت الاولا او بیشک پیجنے تاسو النشأت الاولا لنبنے پیدائش فلولا تذکرون نبیا ولی تاسو غور نکوی ولی تاسو نصیحت نقبلوی افرائیتم ما تحرسون آیا کتلی دی تاسو حغستا تحرسون چی تاسو یہ کرے انتم تزرعونه آیا تاسو را زرغنوی حغیل را ام نحن الزارعون یا مونگا را زرغنون کیو لو نشاؤ کچری اغالو مونگا لجعلناه حطاما نکلوب مونگا دا ریز ریزا فظلتم نپس شیب تاسو تفکهون حیران پاتی شوی انا لمغرمون بیشک مونگا پتاوان کی پریوتلو بل نحنو محرومون بلکی مونگا یوبد نصیبا افرائیتم آیا کتلی دی تاسو الماء الذی حغا ابوتا تشربون چی تاسو اسکے انتم انزلتموه آیا تاسو نازل کړی دی دا من المزن د وریزنا ام نحن المنزلون یا مونگا را نازلون کیو مونگا را وستون کیو لو نشاؤ کچری مونگا اغالو جعلناه اجاجن نکلوب مونگا دیل رترخی فلولا تشکرون نتاسو ولی شکر نکوی افرائیتم آیا لیدلی دی تاسو کتلی دی تاسو النار اللتی حقی اورتا تورونا چی تاسوی بلوی انتم انشأتم آیا تاسو پیدا کرد شجرتها اون دهغی ام نحن المنشئون یا مونگا پیدا کون کیو نحن جعلناها مونگا جوڑ کلو دا تذکرتا نصیحت و متاعا او فیدا للمقوین دا پار دا مسافرو فسبح پس پاکی بیانوا بسم ربک العظیم پنوم د رب خپل چلوی شان والدی فلا اقسمو پس د قسم خورما عموما د اقسمو نمخ کی چې د لار غلی وی دیتا لای زائد وی لیکيږي د دې په کلام کې معنی نه وی د کلام د خیستوالی د پاره د تحسین د پاره راغلی وی فلا اقسمو پس د قسم خورما به مواقع النجوم پر زید پریوتلو د ستورو و انه لقسم او بشکا دا یو قسم دی لو تعلمون عظیم کچری تاسو پوهیږئ ډیر لوی قسم دی انه لقران کریم چې بشکا دا قران کریم فی کتاب مکنون په یو کتاب کې مکنون چې پټ دی یعنی په لوح محفوظ کې دی لا یمسوه لاس نشی وروړلی دتا الا المطهرون مگر پاک شوی تنزیل نازل کړی شوی دی من رب العالمین د رب د تمام عالمینونا اف بهذا الحديث پس آیا پدی خبره انتم مدهنون تاسو انکاریان یی وتجعلون رزقکم او جوړوی تاسو خپل رزق انکم تکذبون دا چې تاسو دا دروغ ګڼئ فلولا اذا بلغت الحلقوما فلولا پس بیا ولنا اذا هرکلا بلغت چی راورسی گی روح سا الحلقوما حلق تا گلگولی تا و انتم او تاسو حین اذن پا هغا وقت کی تنظرون گوری و نحن اقرب الیه او منگ زیاد نزدی یودتا منکم ستاسونا ولیکن لا تبصرون لیکن تاسو نوینی فلولا ان کنتم پس نولنا کچر تاسو غیر مدینینا دچا محکوم نیئی ترجعونها نبیرت راو گرزوی دغی روح لرا ان کنتم صادقین کچریتا سو رشتین
فَأَمَّا اِنْ كَانَا پَسْكَ چَرِوِي هَغَا مِنَ الْمُقَرَّبِينَ دَ نِزْدِشَوِ خَلْقُنَا فَرَوْحٌ نُو عَرَام دِي وَرَيْحَانٌ اَوْ خُشْبُوِيَ گُلُونَ دِي وَجَنَّةُ نَعِيمٍ اَوْ بَاغ دَ نِحْمَتُنُ دِي وَأَمَّا اِنْ كَانَا اَوْ كَچَرِوِي دِي مِنْ أَصْحَابِ الْيَمِينِ دَ خَاوَنْ دَ خِلَاسْنَا کچری دیوی د خلاص د خاوندانو نا فسلام لک نو سلام دیوی پتا باندې من اصحاب الیمین د خلاص د خاوندانو د طرف نا و اما ان کان او کچری وی دی من المکذبین الضالین د دروغ غنونکو د نسبت د دروغ کوونکو نا د گمراهانو نا فنزل من مستیادا من حمیم د یشیدلی ابو و تسلیه جهنم او داخلی دل دی دوزخ تا ان هذا بشكا داد له حق اليقين بشكا هم داد هم دا خبر حق اليقين حق داد يقين قابلا فسبح پس پاکیزگی بیانوا بسم ربك پنوم درب خپل العظیم چه دلوی شان خاوندے. سورہ حدید دا پو مکہ کے نازل شوی دی یعنی مکی سورت تی او پدے کے یو کم دیرش ایتونا او سلور رکو گانی دی. بسم اللہ الرحمن الرحیم سبح للہ پاکی بیانوی دا اللہ ما حغسو فی السماوات والارد چی پا اسماننو کی دی والارد او پزمک کی دی وهو العزیز الحکیم او حغ دیر غالب او حکمت والا دی لہو ملک السماوات دا دد پارا بادشاہی دا اسماننو دا والارد او دزمکی یحیی و یمیتو دوی دی جوندی کوی جوندی کول کوی و ملکول کوی و هو علی کل شیئن قدیر او دی پا هر سیز باندی قادر هو الاول هم دی اول دی والآخر او آخر دی والظاهر او خکار دی والباطن او پت دی و هو بکل شیئن علیم او دی پا هر سیز باندی پوہ دی هو الذی اغا اللہ تبارک و تعالی هم دغا دی اللہ تبارک و تعالی یا اللہ حغ ذات تی خلق السماوات والارض چی پیدا کری دی اسمانونا او زمکا فی ستت ایام پشپگو رزو کی ثم مستوا علی العرش بیادی قائم شو پا عرش باندی برابر والی اکلو پا عرش باندی یعلمو دی پوہ دی ما پا حغ سباندی یلی جو چی داخلی گی فی الارض پزمکا کی وما يخرج منها او پهغسو چی اوزی د دینا وما ينزل من السماء او هغسو چی را نازلیږي د طرف د اسمان نا وما يعرج فيها او هغسو چی برخیږي پدې کې وهو معكم او د تاسو سره دی اينما كنتم پکمځي کې چی ای تاسو والله او الله تبارک وتعالى بما تعملون پهغسو چی تاسو یې کوي بصير لدونکې دی لہو ملک السماوات د د د پارا بادشاہی د اسمانونو دا والارض او د زمکی دا و الی اللہ او د اللہ طرف تا ترجع الامور واپس گرزولی شی ټول کارونا یولج اللیل فی النهار دی داخل ویش پا پورز کی و یولج النهار او داخل وی ورز فی اللیل پشپا کی و هو علیم بذات الصدور او دی پوہ دی پرازونو د سینو آمنو باللہ و رسوله ایمان روڑے پا اللہ باندے او دد پا رسول باندے و انفقو او خرچ کوئے مما د حغسنا جعلکم چی د جوڑ کڑے یتاسو مستخلفین فیه جان نشینان پا حغی کے خلیفگان پا حغی کے فالذینا پس حغا کسان آمنو منکم چی ایمان روڑو د تاسونا و انفقو او خرچ اوکو لهم اجر کبیر دشتد د دوی د پارا لوی اجر و مالکم او سشوی دی تاسو لرا لا تؤمنون بالله چ تاسو ایمان نرولی پا اللہ تعالی باندی و الرسول یدعوکم او حال دادی چ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دعوت در کئی تاسو تا لتؤمنو بربکم چ تاسو ایمان رولی پا خپل رب باندی وقد اخذ میثاقکم او بشکا اغست دهغ کلک وعد د تاسونا ان کنتم مؤمنین کچری تاسو مؤمنان هو الذی اللہ تبارک و تعالی حغزات تی ینزل علی عبده چی نازلوی پخپل بند باندی آیات بینات آیتنا واضحا
لِيُخْرِجَكُمْ دَدِيدَ پَارَ چِرَعُبَا سِتَاسُ مِنَ الظُّلُمَاتِ دَتْيَرُونَ إِلَى النُّورِ رَنَا تَرَفْتَ وَإِنَّ اللَّهَ أَوْ بِشَكَ اللَّهَ تَبَارَكْ وَتَعَلَى بِكُمْ پَتَاسُ بَانْدِ لَرَؤُوفُ الرَّحِيمِ دیر مہربانہ او رحم کون کے دے وَمَا لَكُمْ أَوْ سِشِوِ دِي پَتَاسُ أَلَّا تُنفِقُوا دَا چِتَاسُ خَرْچ نَكَوَي فِي سَبِيلِ اللَّهِ پَلَارْدَ اللَّهَ تَبَارَكْ وَتَعَلَى كِي وَلِلَّهِ مِيرَاثُ السَّمَاوَاتِ او دَ اللَّهَ دَ پَارَدِي پَاتِكِ دَلْ أَسْمَانُنُو وَالْأَرْضِ او دَزْمَكِ لَا يَسْتَوِي مِنْكُمْ بَرَابَرْ نَدِي دَ تَاسُنَا من انفقا چاچ خرچ اکلو من قبل الفتح اڑان دے دا فتحنا وقاتلا او جنگ اکو اولائکا دغ خلق اعظم درجتن زیاد لیدی پا درجہ کے من اللذین دا حقی خلقونا انفقو چی خرچ اکو من بعدو پس ددینا وقاتلو او جہاد اکلو وکلن او دا حریو سرا وعد اللہ الحسنا وعد کرد اللہ تعالی خواہ والله او الله تبارك وتعالى بما فحغس تعملون چه تاسو یې کوي خبير خبردار دي من ذا الذي سوق دي هغه کس يقرض الله چه قرض ور کوي الله تعالى تا قرضا حسنا خ قرض فيضاعفه له نبياب دچن کې الله تبارك وتعالى دلارا له ددد پارا وَلَهُ أَجْرٌ كَرِيمٌ أَوْ دَدَدَ پَارَ دِي لُوِي أَجَرْ يَوْمَ تَرَ الْمُؤْمِنِينَ پَ كَمَ وَرَسْ چِ تَبْعُوِنِ مُؤْمِنَانْ سَرِي وَالْمُؤْمِنَاتِ أَوْ مُؤْمِنَانِ خَزِي يَسْعَى نُورُهُمْ مَنْدِ بَوَهِ نُور دَدْوِي رَنَا دَدْوِي بَيْنَ أَيْدِيهِمْ دَدْوِي پَوْلَانْدِي وَبِأَيْمَانِهِمْ أَوْ دَدْوِي خِتَ رَفْتَ بُشْرَاكُمُ الْيَوْمَ زِيرِ دِي تَاسُتَ نَنْرَزْ جناتون د داسې باغونو تجری من تحتها چې بیږي لاندې د هغې نه الانهارو نهرونه خالدین فیها همیشه به په هغې کې ذالک هو الفوز العظیم هم دا لویا کامیابی ده یوم یقول المنافقون په کومه ورځ چې اوبه وایي منافقان سړي والمنافقات او منافقان خزي للذین آمنوا حق کسانو ته چې ایمان یې قبول کړی دی انظرونا چی انتظار اکڑی مونگا تا نقتبس چی رنا واخلو مونگا من نورکم ستاسو درنانا قیلا اوب ویلیشی ارجعو وراءکم واپس شی رستو پشاگانو خپلو فلتمیسو نورن پس اولتوی بیارنا فدرب بینهم پس اوب درولیشی اوب وحلیشی دا دوی پمینس کی بسورن یو دیوال لهو بابون چی دا دیب یو دروازه وی باطنه د دې دننه طرف ته باطنه فيه د دې دننه طرف ته با الرحمت رحمت وي وظاهره او د دې ظاهر طرف ته من قبله العذاب لوړاند د دینا عذاب دي ينادونهم غيب اواز کړی دي تا الم نکم معکم آیا مونږ نو تاسو سره قالو دوی به وای بلا ولنا ولكنكم لكن تاسو فتنتم انفسكم ففتنكي واچول زانون خپل وتربستم او انتظار وکړو تاسو انتظار د مصیبتونو دراتلو موکړو په مسلمانانو ورتبتم او شک وکړو تاسو وغرتكم الامانيو او دوکدر کړو تاسو ته ارزوګانو حتا جاء امر الله تر دې چې راغې حکم د الله تعالی وغركم او دوکه در کړه تاسو ته بالله د الله په حق لا الغرور شیطان فاليوم پس نن رزي لا يؤخذ منكم نبشي اغسته تاسو نه فديه سفيديا ولا من الذين كفروا او نه د حق کسانو نه چې کافران دي مأواكم النار زيست تاسو اور دي هي مولاكم هغه تاسو لایق دي هم دغه دوزخ تاسو مرګره دي وبئس المصير او بد زيد د ورتلو الم یعنی للذین آیا ندر آغلی وقت دا حقی کسانو دا پارا آمنو چی ایمان قبول کرده ان تخشع قلوبهم دا چی نرمشی زلون ددوی لذکر اللہ دا اللہ دا ذکر دا پارا وما نزل من الحق او حقا چی نازل شویده دا حقنا ولا یکونو او دوی نوی کالذین پشاند حقا کسانو او تل کتابا چی ورکلی شویده دوی تا کتاب من قبل الواند لدينا فطال عليهم الامدون اقدشو پا دي باند مودا
فقست قلوبهم بیا سخ شول زړونه د دوی وکثیر منهم فاسقون او ډیر په دوی کې بدکار دي اعلموا پوه شي ان الله چې الله تبارک وتعالى یحیی الارض جوندې کوي زمکه بعد موتها پس د مړ کېدو د دینا قد بینا په تحقیق سره بیان کړل مونږه لکم ستاسو د پاره الآیات آیتونا لعلکم تعقلون د پاره د دې چې تاسو پوه شئ ان المصدقین بشکا صدقه کوونکی سړی والمصدقات او صدقه کوونکی خزه و اقرض الله او هغه کسان چې قرض ورک دی الله تبارک و تعالی تا یعنی د الله تبارک و تعالی په لار کې قرضا حسنا خ قرض یضاعف لهم برغول بشی دو چند کول بشی د دوی د پاره ولهم اجر کریم او د دوی د پاره با اجر وی د عزت والذین آمنوا بالله او هغه کسان چې ایمان لرلې دي ایمان راوړلې دي په الله تعالی باندې ورسوله او د پر رسولانو اولئک دغه خلق هم الصدیقون هم دی رښتونی دي والشهداء عند ربهم او شهیدان د خپل رب پنیز لهم شدید دوی د پاره اجرهم اجر د دوی و نورهم او رڼا د دوی والذین کفروا او هغه کسان چې کافران دي وکذبوا بآیاتنا او نسبت د دروغوی کړی دی زمون آیتونو ته اولئک اصحاب الجحیم هم دغه خلق دوزخیان دی اعلمو پوه شی انما الحیات الدنیا چې بشکا دا ژوند دنیا لعب و لهو دا لوب او ټوکی دی و زینت او خایست و تفاخر بینکم او فخر دی پمین ستاسو کې و تکاثر او ډیروالی دی فی الاموال والاولاد په مالونو کې والاولاد او په اولاد کې کمثل غیثن پشان د باران اعجب الکفارا چې خوشاله کړل الکفارا کروندګر نباتوه چې خوشاله کړل الکفارا کروندګر زمیدار نباتوه زرغونه د هغه ثم یهیجو بیا هغه اوچی فتراه مصفرن پستوین هغه زیړ ثم یکون حطاما بیا شی هغه ریزه ریزه وفی الاخرت او پا اخرت کی عذاب شدید عذاب سخت و مغفرت من الله او مغفرت دی د الله د جانبنا و رضوان او رضامندی دا و مل حیات الدنیا او ندی جند دنیا الا متاع الغرور مگر سامان د دوکی سابقو الى مغفرت روان دشی بخنی طرف تا من ربکم د جانب د رب خپلنا و جنت او جنت طرف تا عرضها چې پلنوالی د هغې کا عرض السماء پشان د پلنوالی د اسمان والارض او د زمکې دی اعدت للذین تیار کړی شوی دی د هغې کسانو د پاره آمنوا بالله ورسله چې ایمان راوړی دی په الله تعالی ورسله او د ده پر رسولانو ذلک فضل الله دا فضل دی د الله تبارک وتعالى یؤتیه من یشاء دی ورکوی هغه چاته چې اوغاړي والله ذو الفضل العظیم او الله تبارک وتعالى خاوند لوی فضل دی ما اصاب من مصیبت نرسیگی هیس یو مصیبت فی الارض پز مکه کې ولا فی انفسکم او نستاسو پزانونو کې الا فی کتاب مگر هغه په یو کتاب کې دی لیکل شوی په یو کتاب کې من قبل ان نبرأها مخکد دینا ان نبرأها چې مونږ پیدا کو دغه مصیبت او دغه تکلیف ان ذالک بشک داکار علی الله په الله تعالی باندې یسیر آسان دی لکی لا تأسو د پاره د دې چې تاسو غم او نکړی علام فاتکم په هغه سو چې لاړل تاسو نه ولا تفرحو او خوشاله نشئ بما آتاکم په هغه سو چې دریه کړل تاسو ته والله لا یحب او الله نه خوښوي کل مختال فخور هر یو مغرور او فخر کوونکی الذين هغا کسان يبخلون چ شومتیا کوي و يامرون الناس بالبخل او حکم کوي خلکو ته د شومتیا و من يتولى او سوق چ مخواړوي فان الله هو الغني الحميد نو پس بشکا الله تبارک وتعالى هم دې دې بنیازا او استایل شوي لقد ارسلنا بشکا راولې ګل مونګه
رسولنا پیغمبران خپل بالبینات په واضح او نخو سرا وانزلنا معهم او راولی گل مونگا را نازل کل مونگ د دوی سرا الکتاب کتاب والمیزان او تلا لیقوم الناس چی قائم اسیگی خلق بالقسط په انصاف سرا وانزلنا الحديد او نازل کل مونگا اسپنا فيه بأس شدید چی پدے کے قوت سخت یا پدے کی د جنگ سخت قوت تے و منافع للناس او فیدی دی د پار د خلقو وليعلم الله او د پار د دی چ ظاہر کی اللہ تعالی من ينصره چ سوک د مدد کوي یعنی د دین مدد کوي و رسوله او د رسولانو بالغیب پر نالیدلو ان الله بشک الله تبارک و تعالی قوی عزیز قوی دے زورور دے او غالب دے ولقد ارسلنا نوحا او خامخا پا تحقیق سرا لے گلیو منگا نوح علیہ الصلات والسلام و ابراہیم او ابراہیم علیہ السلام و جعلنا او اخودلی و منگا فی ذریتهما دے دوالو پا اولاد کے ان نبوتا پیغمبری والکتاب او کتاب فمنهم مهتد نو بازی د دوینه لار موندون کی دی وکثیر منهم فاسقون او ډیر د دوینه فاسقون نافرمان دی بدکاران دی ثم قفینا بیا مونږ پر لپسې اولیګل علی آثارهم رستو د دوینه برسولنا پیغمبران خپل وقفینا او ورپسې اولیګل مونږه بعیس ابن مریم عیسی علیہ الصلات والسلام چې زوی د مریم بیبی دی واتیناه الانجیل او مونږ ورکړو د ته انجیل وجعلنا فی قلوب الذین او کې خود لمون پزلونو الذین د هغه کسانو کې اتبعوه چې پیروی وکړه د رأفتا نرمی و رحمتا او رحمت و رهبانیتا او رهبانیت ابتدعوها دی پخپل ایجاد کړو ما کتبناها علیهم مونږ نو فرض کړی دا په دوی باندې الا ابتغاء مگر دوی دا سزکه اوکلل الا ابتغاء مگر د لټولو د حاصلولو رضوان الله د رضامندۍ د الله تعالی فما رعوها بیا دی لحاظ او نساتلو د دی حق رعایتها لکه چې حق وو د دې د لحاظ ساتلو فآتین الذین ورکلو مونږه هغه خلکو ته آمنو چې ایمان قبول کړو منهم د دوینا اجرهم اجر د دوی وکثیر منهم او ډیر د دوینا فاسقون نافرمان دي یا ایها الذین آمنو اے مؤمنانو اتقوا الله او یریږه د الله تعالی نه وآمنوا برسوله او ایمان راوړی د پر رسول باندې یؤتکم درب کی تاسوتا کفلین من رحمته دو حصے دخپل رحمتنا ویجعل لکم نورا او جوڑ بکی ستاسو دا پارا یو نور یو رنا تمشون بیهی چی تاسو بتک کوئی پا حغی سرا ویغفر لکم او دی ببخنو کی تاسو تا والله غفور الرحیم او اللہ تبارک و تعالی بخون کے او محربان دی لئلا یعلما دا پارا دی چی پوہشی اهل الكتاب اهل کتاب الله يقدرون دا چې دوی قدرت نه لري على شيء په هیڅ باندې من فضل الله د الله د فضل نه وان الفضل بيد الله او دا چې فضل د الله په لاس کې دی يؤتيه ورکوي دی لرا من هغه چاته يشاء چې دی اوغاړي والله ذو الفضل العظيم او الله تبارک وتعالى خاوند لوی فضل دے سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین.